حدیث عائشه او د ام سلمہ رضی الله عنهما دی او د دوانه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیبیانی دی وی چې ان النبي صلی الله علیه وسلم کان یصبح جنوبا من جماع وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې وکلنا کله سحر په دی حال کې راوخته چې هغه د جنابت په حالات کې و او جنابت کی بولو من جماع زکی چی دی بیبیانو سر بے کوروالے کڑے ہو ثم یغتسل و یصوم و بیل انبل او روجب نیولی و متفقن علی دا حدیث پر صحیح بخاری سے مسلم کی امام مسلم بکوی دا زیادت راوڑا دے پا حدیث دا ام سلمہ کی ولایق دے و دے پا زیب بے قزان راوڑا دا حدیث خو سنگ چی امام ابن حجر رحمه اللہ ویلی دی دا اگا حدیث دے چی پا صحیح بخاری او صحیح مسلم کشتی نور کتابونو کیمشتی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی بس سحر پا دی سے حال کرا گئی چی آگا با دا سب پا حالات کیو دا جنابت پا حالات کیو او جنوب چا تولے کی گی چی بچا باندی غسل لازم شوی دا کوروالی دلاسا یا دا منی دا وطو دلاسا کاغا دا احتلام پا طریقے سر یا بلاس ویستی یا کپار سا باندی او دا جنوب چی دے دا ذکر او انثا دوانو تولے کی خزی تم او شڑی تم یو تا دو تا جمی تا طولو تولے کی اللہ وی و ان کنتم جنوبا فتطہرو طولو دا پارے ویلے جنوب دیزی کی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی بیبیانو سر دی جماع تکے ہو لگو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیبیانو سر دی سٹکے ہو لگو من جماع وجداوا ابو حریر رضی اللہ عنہ بدا فتوہ ورکولہ ابو حریر رضی اللہ عنہ چی ان من اصبح جنوبا فلا صیام لہ پچا باندی چی سہر پا دیسی وقت کی رائے گئے چی دے دے جنابت پا حالات کی نو روجے نسائی کی لکو سیو سڑے دے دخ پلی خیصر کوروالے وکو جنوب شو گئے پاو باندی سلور بجی دی و پا دو باندی ازانو شو سحر رو خطو دیر جنابت پا حالات کی دا ابو حریر رضی اللہ عنہ دا فتوی مطابق دا در روجہ نکی نو بیا آگت اچھا دا خبر اکڑا چی عائشہ ام سلم رضی اللہ عنہم آگو کو دا خبر اکی آگو کو دیسی ہوئی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی بدا حالات راکلو او آگا بروجہ نیولیو نا ابو حریر رضی اللہ عنہ بیادا خبر اکڑا ہما اعلم یهن اعلم اگوی پا دی خبر مانی زمانہ خب ہوئی گی او بیا ابو حریر رضی اللہ عنہ بیادا خبر فتوی در واپس شو او دیوی چیوی ما چی بدا کم خبر کولا دا ما دا الفضل ابن العباس ناوری دلیو زکو ما دا خبر کولا خوچوز دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بی بیانی دا پیغمبر خبر کئی چی اگو پا دی سے حال کیو او رو جب اینوانو بس بیا خو واضح دلیل لیزگی چاہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر کور کی دن نوی پہ روایت کے اسے ردیسی رائزی چی کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصبح جنوبا منی زمان دلائی سبب یعنی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیبوی زمان دلائی سبب یعنی زمان سبب کوروالے کرو جنوبا من جماع من غیر احتلام یعنی احتلام دلائسا نا جنابت با دست دلائسا دا برا کوروالی دلائسا بعض علماء دا خبر زکر کردی دا پیغمبران بانی احتلام نرازی دیکھ چی ویدہ دا شیطان دا طرف نی او اللہ دا پیغمبران حفاظت کردی نو پیغمبر چی دا جنابت پا حالات کی نو دا کوروالی دلائسا بای بنیادی مسئلہ کو واضح دا کم جتا سواو ری دا آگا دادا دید پارے دا حدیث روڑے چی او سڑے دا جنابت پا حالات کی او پا دبان دی سہر رو خطو نو اس خبرن دادا دا روجہ سیدہ غسل دیو کی بس روجہ دا سیدہ او دا قد جمہور اہل علم دا سلورو دا سلورو مذاہب دا امامان چی دی ریٹولو دا قول دی